د نن شپې په خبري ټولګه کې د اوربان پر سر هوکړه خبرې د ستونزې حل لار له اسلام آباد څخه د کابل غوښتنه د سیاسي حل لارې ټاکنه ده ما با گفتگو این مشکل حل کنیم و انتظار داریم که پاکستان هم گفتگو را به عنوان یک گزینه مؤثر در حل مشکل بگیره. د افغانستان امنیتی ځواکونو سره د امریکا د مرستو دوام په افغانستان کې د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزې برخه کې امریکایي پوځیانو ته ډېر واک ورکول کیږي. له همدې امله زموږ لاندې د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د ښاغلي اوباما د سمې کړنلارې ښکارندوی ده. نوی فرمان له اغېزمنو ټاکنو سره خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنیز اصلاح پر وړاندې خنډونو په رامنځته کولو تورن شوی. او ملګري ملتونه وایي داعش په عراق او سوریه کې په نسل وژنې تورن دی. لوی الله په سپیڅلي نامه قدرمن دوستانو السلام علیکم تاسو له یکس خدیده مال خبری ټولګي لیدونکي یاست زه مسعود شیرزایم افغانستان او پاکستان د تورخم په سرحد کې د اوربان پر سر هوکړه کړې ده دغه هوکړه په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر او د پاکستان پاوز ترمنځ شوې په همدې حال کې ارګ وایي کابل د رامنځته شوې ستونزې د حل لپاره د خبرو ټاکنه اغېزمنه بولي او له پاکستان څخه هم دغه شان هیله لري نورحال په ریپورټ کې له درې ورځنۍ مقطعي جګړې وروسته اوربند سره لدې چې تر اوسه په تورخم کې وضعیت نه دی عادي شوی او دواړه هیوادونه له پوځي وسایلو سره د پولو په اوږدو کې شتون لري د تیرو درې ورځو په ترڅ کې په وقفهیي ډول نښتو د دواړو هیوادونو سرحدي ځواکونو ته مرګ ژوبله اړولې په اوربند باندې هوکړه اسلام آباد کې د افغانستان سفیر او د پاکستان د پوځ د پلاوي ترمنځ شوي پرون د پاکستان د پوځ له پلاوي سره په لاندې مواردو کې هوکړې ته ورسېدم لومړی اوربند دویم د ستونزې په اړوند په لوړه کچه اړیکې دریم د یو لوړ پوړي پلاوي په چوکاټ کې د خبرو له لارې د موضوع چټک حل او څلورم د خبرو تر حل پورې د کار بندول د کابل باور دا ده چې پاکستان پخوانۍ هوکړه تر پخو لاندې کړې او د تورخم په صفري نقطه کې د تاسیساتو په جوړولو پیل کړی او د افغان سرتیرو له ممانعت وروسته یې دوی باندې ډزې کړي خو له دې ټولو سره له پاکستان څخه د ارګ غوښتنه دا ده چې د کابل په څیر د دغې ستونزې حل د خبرو له لارې غوره کړي گفتگو یک از راههای مؤثر هست و حکومت انتظار دارد که ما با گفتگو این مشکل حل کنیم و انتظار داریم که پاکستان هم گفتگو را به عنوان یک گزینه مؤثر در حل مشکل بداند له دې سره سم په مزار شریف کې د مدني ټولنې یو شمېر فعالانو د پاکستان په اړه د افغانستان د حکومت د دوه مخي سیاست له امله نیوکه کوي او د رامنځته شوې کړکېچ د حل لپاره د ملګرو ملتونو د لاسوهنې غوښتنه کوي از حکومت افغانستان میخواهیم که یک سیاست مشخص و سیاست ملی همگانی داشته باشد د افغانستان د دولت نه هیله کوو چې له پاکستان سره په اوسنیو شرایطو کې دغه مسله له ډیپلوماتیکو لارو حل کړي زابلیانو هم د پاکستانی پوځیانو د وروستي برید پر وړاندې اعتراض کې د پنځشنبې په ورځ لاریون کړی پاکستان هر ډول پټ او ښکارا تیری په کلکه د زابل ولسونه غندي او سر له سبا د زابل ولسونه په خپلو کاروبارو کې د پاکستانی کلدارو راکړه ورکړه باندې نه کوي او په خپله افغانۍ باندې راکړه ورکړه کوي خو له دې ټولو سره زاخلوال خپل فیسبوک پاڼه کې پاکستان ته خبرداری ورکړه که چیرې تورخم کې د تاسیساتو جوړولو کار بند نه کړي له دندې به لاس په سر شي او د تورخم ترینګلتیا به همګاني کړي او د راتلونکي هرې ناخوالې عواقب به د پاکستانیانو پر غاړه وي د پاکستان د دفاع وزیر خواجه آصف وایي چې دغه هیواد په خاوره کې د سرحدي مدیریت په برخه کې د پاکستان د کړنو په اړه د افغانستان اعتراض بې ځایه دی د پاکستان د دفاع وزیر ویلي چې د پاکستان هڅې د مدیریت پیاوړتیا سرحدي کنټرول د خلکو او نقلیه وسیلو کنټرول او د ترهګرۍ د نشه یي توکو د قاچاق او نورو غیرقانوني فعالیتونو د مخنیوي په برخه کې دی
ترکیه بل 2018 کال وروسته په افغانستان کې خپلو مرستو ته دوام ورکړي. د ترکیه د بهرنیو چارو وزیر چې کابل ته راغلی له افغاني سیال سره د لیدنې پر مهال ټینګار کوي چې انقره به نه یوازې په افغانستان کې د خپلو سرتیرو په شمیر کې کموالی رانولي، بلکې د اړتیا په صورت کې به د هغوی په شمیر کې زیاتوالی راولي. له دې سره سم د بهرنیو چارو وزیر صلاح الدین رباني له ترکیې غواړي څو د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې برخه کې له افغانستان سره زیاته مرسته وکړي. کابل ته د ترکیې د بهرنیو چارو د وزیر سفر. نوموړي کابل ته د سفر په ترڅ کې له ولسمشر غني، اجرایي رئیس او د بهرنیو چارو له وزیر سره لیدلي. د هیواد د بهرنیو چارو له وزیر صلاح الدین رباني سره د ګډې خبرې غونډې پر مهال کابل سره د انقرې د اوږدمهاله ژمنې خبره وکړه. د افغانستان ټیکاو نه یوازې د دغه هیواد او ترکیې خلکو، بلکې د سیمې د ټولو هیوادونو لپاره مهم دی. ترکیه له 2018 کال وروسته له افغانستان سره خپلو مرستو ته ژمنه ده، او موږ هڅه کوو څو افغانستان ته د نړیوالې ټولنې ډېرې مرستې راجلب کړو. موږ د قاطع ماموریت په چوکاټ کې خپل سرتیري نه کموو، او د اړتیا په صورت کې به کابل ته تازه دمي سرتیري هم واستوو. د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر وایي چې په ترکیه کې د افغان پولیسو او اردو روزنه ګړندۍ کوي، او د دواړو هیوادونو ترمنځ به سوداګریزې راکړې ورکړې هم پراخې شي. دلته د هیواد د بهرنیو چارو وزیر له ترکیې غواړي چې د آسیا زړه هیوادونو په شپږمه غونډه کې چې ټاکل شوې هندوستان کې جوړه شي، د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په موخه د باور جوړونې په برخه کې افغانستان سره مرسته وکړي. امیدواریم که با همکاری همه کشورهای عضو پروسه قلب آسیا، به ویژه جمهوری ترکیه که مسئولیت تدابیر اعتمادسازی در مبارزه با تروریسم را بر عهده دارد، و همچنان جمهوری هند که امسال میزبانی ششمین کنفرانس وزرای امور خارجه کشورهای قلب آسیا خواهد بود، در راستای اتخاذ تدابیر مشترک امنیتی در مبارزه با تروریسم به نتایج خوب دست یابیم. د ترکیه د بهرنیو چارو وزیر وای انقره چمتو ده چې د سولې د خبرو په برخه کې د ملي یووالي حکومت سره مرسته وکړي. نوموړی د غرض ټاکنیز اصلاحات افغانستان لپاره یوه اړتیا بولي، او د افغانستان له حکومت سره په دې برخه کې د خپل هیواد د مرستې خبره کوي. ترکیه د تیرو 15 کلونو په ترڅ کې څه باندې 270 میلیون ډالره په بنسټیزو د امنیتي ځواکونو د روزنې، روغتیا او پوهنې په برخه کې د افغانستان ارګوای د میز په سر غنې ټاکنې لري څو د هیواد ټاکنیز بهیر اصلاحاتو لپاره نوی فرمان صادر کړي. د ولسمشر د ویان مرستیال که څه هم نه په ډاګه کوي چې دغه ټاکنې څه دي، خو ټینګار کوي چې د ټاکنیزو اصلاحاتو لپاره هر هغه ګام چې پورته شي له خلکو سره به شریک شي. په همدې حال کې د ټاکنو یو شمیر څارګر بنسټونه د ټاکنیزو اصلاحاتو خپلواک کمیسیون تورنوي چې په هیواد کې د ټاکنیزو اصلاحاتو په برخه کې اصلي خنډ دی. د ولسی جرګې لخوا د ټاکنیزو کمیسیونونو د صلاحیتونو، دندو او تشکیل د فرمان له ردولو وروسته د ټاکنو خپلواک کمیسیون د دغه کار هرکلی کړی، او یو ځل بیا یې ژمنه کړې چې چمتو دي د بل کال د تلې په 23مه پارلماني او د ولسوالیو د شوراګانو ټاکنې ترسره کړي. په دې وروستیو کې دغه کمیسیون هم منلی چې د مالیې وزارت د ټاکنو د یوې برخې د تمویل لپاره چمتو دی، او بله برخه به یونامه ورکړي. خو له دې سره ارګ د ټاکنیزو اصلاحاتو خبره کوي، او ټینګار کوي چې حکومت ډېرې ټاکنې د میز پر سر لري. سود حقوقدانانو او مدني ټولنو په مشوره ټاکنیز اصلاحات ترسره کړي. اصل پروسه انتخابات هرگز متوقف نمیشه. حکومت گزینه های مختلف داره، در حال بررسی هست با احزاب سیاسی، با حقوقدانان، با نهادهای مدنی که با کدام مکانیزم وقت فرمان تقنین رد شده با کدام مکانیزم میتونه کار دوباره انجام بده. خود ټاکنو سارون کې ادارې حکومت ته خبرداری ورکوي که چیرې د ټاکنو ترسره کولو لپاره قوي اراده څرګنده نه کړي، دغه ټاکنې به لانجمنې شي، او نړیواله ټولنه به نور د ټاکنو لګښت پر نه کړي. اگر با امکانات موجود با کمیسیونای فعلی انتخابات دایر شوه، طبعا یک انتخاباتی خود بود که تقریبا میتونیم انتصابات بگوییم، نه انتخابات، و
و بازم هیچ تضمینی وجود نداره که تجارب منفی گذشته تکرار نشه. خو پوښتنه دلته ده چې د ټاکنیزو صلاحیتونو دندو او تشکیل د فرمان لردولو او د ټاکنو د اصلاح په برخه کې له ځان سره به د پارلماني او ولسوالیو شوراګانو د ټاکنو برخلیک څرنګه شي. سره له دې چې ځینو د ټاکنو د ترسره کولو په برخه کې د ځان له امله د مشرانو له دوه مخي سیاست څخه هم پرده پورته کوي، هغه تورونه چې ارګ یې نه مني. افغانستان کې د امریکایي ځواکونو قمندان جنرال جان نیکولسن د افغانستان د وضعیت په اړه درې میاشتنۍ ارزونه د پنټاګون چارواکو ته سپارلې. یو امریکایي چارواکی اسوسییټډ پریس ته ویلي د جان نیکولسن دا ارزونه پټه ده او تر اوسه یې په اړه جزئیات نه دي خپره شوي. د دغه امریکایي چارواکي په وینا نیکولسن په درېو میاشتو کې د افغانستان وضعیت ارزولی او پایله یې د امریکا دفاع وزارت ته سپارلې. د هرات ولایت یو شمېر مدني فعالانو او اوسیدونکو د یو غونډې په ترڅ کې خپل ملاتړ د هېواد له امنیتي ځواکونو څخه اعلام کړ او پاکستان یې د افغانستان او پاکستان پوله ساتونکو ترمنځ د وروستیو نښتو اصلي لامل بولي. دغه اعتراض کوونکي وایي له ټول توان سره د بارنیو کړیو د لاسوهنو پر وړاندې درېږي او د هېواد له امنیتي ځواکونو څخه به خپل ملاتړ وکړي. تجاوز آشکار حکومت پاکستان بر مرز شرقی افغانستان تقبیه بکنن و محکوم بکنن و از حکومت افغانستان بخواهند تا این موضوع جدا از طریق مراجع بین المللی پیگیری بکنه. ارتش پاکستان میگیم که عدی بیشتر خود را به تزلزل نکو که شما طاقت ما نداریم انشالله، اگر ما هجوم کردیم شما انشالله تکه تکه پارچه پارچه ایم. ده تیر او کمان دویم روزانی دوران نن پا کابل که دی ملی اولمپیک کمیته پا همکاری پیل شوه. په دغه دوره کې له سلو زیات ښځینه او نارینه لوبغاړي د دوه ورځو لپاره د دغې څانګې قوانین او څرنګوالی زده کوي. له بلې خوا ټاکل شوې تر څو راتلونکو ورځو پورې د دغه څانګې د ملي ټیم ټاکنیزې سیالۍ په پلازمېنه کې پیل شي. قدرمن لیدونکو، دا ولی اقصی د مال خبرې ټولګه چې تاسو ته وړاندې شو. تر بیا ښې چارې، ښاد او سوکاله اوسئ.